دیوهم تیرا اورکزای ایجنسی کې ولاړ دا د فزر حیات خان اجره ده فیروز خیل ما دا زمون ټول مرګي راوون دي ډیر زیات یخنی ده حد نه زیات ماینس 10 ماینس 10 اولموست ماینس 10 ده بغیر د اوره کار نه کیږي دا زمون مرګي حیات خان دا نیر جان ڈاکٹر فہد دے ڈاکٹر اسم دے ڈاکٹر سعد ڈاکٹر صدیق اور دا ورکوٹ احمد دا زمون میاں سے میاں بلال شاہ دا زمون فاغل حمزہ حیات خان دے اور دا زمون دیر زبردست مرگر دے ارسلہ خان اور دا زمون مرگر دے آجی خان دا زمون نور مرگر دے شاہ I'm going to go.